دا چې دی دا د زمکې نه بره چې دی کما قبرونه جوړ کړي دا غیر یا کې جو به جب دفن کرتے نا یہ چارپائی اس کے اوپر الٹا کیوں رکھ لیتے اس طرح کسی ہسٹری بارے کی متعلق دیر معلومات ہو تو اس ٹائم شرکو ما ایسے کرتے ہو نہیں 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 شراب نہیں پیتے نہیں نہیں دا تو سکے چل لا کا ماشاء اللہ دے بدرنگ دے بدرنگ نہیں لاکھ ماشاء اللہ سے خیسے اس طرح کی مراتے والا سم لو مرا سامنا پاسی مرا سیم لو والا پاسی ہے دا پاسی ہے تار اوختیرا پاسی ہے لکشینا پاسے گا دسی در سر کاکے میں جڑی ماں سے ماشومان کو نے کیا خجانی لو ویو چیک کو یار او ماشاءاللہ خستن ہو جو او لگا دی فاور او خط نشے دے پر بلا سیوا بر کی جو جانی لوگ دا کپڑے مبڑے لگے او چھو یار دا زمون ہوٹل دے خیر دل تم بھی گاس پکڑیا نن بزو دلتا نا کلاش تا او کلاش کے بعد انشاءاللہ یوش پکو نہیں بعد بعد ہم پیا واپس پہ خبر تا واپسی بس اللہ دی کلاش تم پہ خیر ورسی کی دا غزے مو گورو بس دل جانی لوگ زر زر ناشتہ کو او بدل تے نوز مر گرو تے چ بر خستن ور دے مر تو بنا شو کو خستو گرم شکورو چاہیرا سر منی ہو کنا تکا اے بر ناشتہ کو بن ور تا نور تو ناشتہ کو جانی نور تو ناشتہ کو اور تو ناشتہ کو ہاں دخیرے خستہ ناشتہ را اور سی دلہ سر اچھے نہر امرا ہو رہا سیدل تبئی اکڑا تبئی سے خوادی خوادی ہوتا ظالم بچی کا بھائی کن سے برا حالات یار ماشاء اللہ اس پورے بے وفائی نہ رکھے رسم رضی ان کو یار کستا بائک سنگ رہے گوگل نو سی ایون وی نه بالکل بر راو ختلو او بس د خیره اوس بچ کم دی دلته نه د دې چې کراس کو دا غرونه به ایون ویلی مون نه پناشي دا ایون ویلی د دام ډیر فیمس دی دې ماشاءالله محمد بر ویو ډیر ښه سره خاص ډیره ګرمه کی چراشه به د دې ویو دومره خاص نه ځکه چې دا واری موري نه غرونه خړ پړ پراتی کنه او شینکې د دې بس هم دلته هم دومره شینکې د دې نه جاتی کنه
خا جانی لوګ را ورسید بومبرید ته او دا بالکل خاص کلاش بومبرید سنټر دی او فلحال تا اول کمره ګورو به بغرز را غرز او وریز عمره یا الله رب العالمین ترحم وکي دلته کمره نیسو او به چې کم دی د دې نه با غرز را غرز یې شینه او دا دې سره غستی لګا دا دې سره غستی دی ماشاءالله لکه ماشاءالله وای دې بدرنګ دی بدرنګ نه دا خو ماشاءالله چې خسته ستر کې مراته والا اے دا لسم لو ما دا باندې پاسی مړ سیم لو ول پاسی یرا دا پاسی یرا هلو دلته دا کمرې ما سره دا کمرې ګور را کمرې یو لیډن شو لبه ان شاء الله ګرځا ګو برا کمرې ها اوپر ہے ماشاء اللہ پختو درزی لگ لگ درزی کا لگ لگ درزی ہاں ماشاء اللہ کمرہ خوب ہے اچھا باہر یہ सही है सही है हां भाई जान दीदी रेंट सुन रहे थे रेंट कितना है इसका रेंट इसका 3000 है क्या करते हो ये साथ पे वाले देख रहे हो ये इसका भी हमने पूछा हम नीचे से आ रहे ठीक है हमने सब मालूमात किया है यार क्या बोल रहे हो डिस्काउंट डिस्काउंट भाई आप कितने दोगे चलो मैं बताऊं ये दूसरा कमरा है सीजन खराब हो गया इसलिए ये कमरे ऐसे दे रहे हैं वरना तो ये 10000 में भी देते और क्या बात क्या हजार आप कितने चार बंदे हो चार बंदे सुबह किस टाइम निकलोगे सुबह टाइम पर 10-12 बजे के टाइम 12 बजे निकलोगे तो 2000 पे से हम कितने होंगे लैंड कमरा को रिच लैंड से हिसाब से लाइट यहां पर जाती है लो शूटिंग यहां पर होती है भाईजान लाइट नहीं जाती हम जहां भी जाते हैं वहां पर भी जाती है ये हो रहा है यहां जाते हैं लाइट इतना यखी ज्यादा सिंपल थी कहना पास नहीं खुली है ये इसका कितना रेंट है इसका इसका भी वही रेट है वो तो आपको आंसर भी लगा दिया अब नशे करते हो नहीं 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 शराब नहीं पीते नहीं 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 पीते 1500 पे आपको दे देंगे वैसे यहाँ लोग नशा करते पता है सीजन सीजन की बात है अगर ये बारिश ना होती ना आप ये दिल से बताओ कितने का लास्ट तक देते हैं 10000 अच्छा 10000 बन गया 1000 10000 से 1000 वही ची आखिर चीजान मशलोल है लजर न कमे दिल नजर का वाला और पे 1000 रुपए लगा का बोली ची दिल तो बिल्कुल खलक नहीं से खामोश खामोशी द और दी वही जी सिर्फ दर कमरा डकी रे स्पेला द खैर दाओ गोरे द खैर है और द व्यू ची ए नफ मुको दाते से के دی ته اوس وګورم دا د خرو سره می ژوند دي جناپارک د مالشانو سره می ژوند دي پیله زلی چې ته کالا شو کوته الحمدلله ملګرو دا کا پرستان دی منصب پکې وکړلو او اوس چې کوم دی دلته اخته به کوزیګو تاریخي زینه وګورې یاره دلته خلک ست بار راځي قبرونه مبرونه او د دیزي کوسی مسیدا شنه ورته خمه او ټیم لیټ ته شپک بجو ټیم دی مخامه کې دوه ولاده کوشش کو چې زروزو او د اخیره کې تاسو ته شي خسته خسته زینه وخمه اوز خیر دلته نه مخ کی کوچ کو او مخ کی ګور دلته یو قبرستان دی را هغه واره کی خلک ډیر خبرې کوي شي نه قبرستان هم مخ کیم کتل یو کنه قبرستان مون کتل یو کنه هغه د پاسه کټونه ما بوټه پراته دي او بازی کی ډوکی لري مخامخ پراتی ای اپ کا نام کیا ہے شوکت عزیز شوکت عزیز ہاں یہاں پر ویڈیو کرنا تو کوئی مسئلہ تو نہیں چلو ٹھیک یہ تو ویڈیو تو پوسم تو کو کنه مایلس نه او ٹنگ رانه سو بو باسی امیر صاحب می مخامخ کتل مائل چیسے نا غصہ نشی یا کہ یہ جو ابھی جب دفن کرتے نا یہ چارپائی اس کے اوپر الٹا کیوں رکھ لیتے اس طرح نہیں یہ ویسے الٹا رکھو سیدھا رکھو یہ تو ادھر رکھنا ہوتا جس چارپائی میں لے آتے اس یہاں پر چھوڑتے وہ نہیں لے جاتے یہاں پر صرف یہ ایک ہی قبرستان ہے یہاں پہ ایک ہی قبرستان ہے ددی اس وجہ سے جدید عدل تا دا وہ لکھ دی یہ پتہ نہیں لگی خود تا معلومات بھی انشاءاللہ کوم از دی پیرا دا چیزی دا اس میں کہ نہ برج دی کما قبرن جوڑ کڑی دا دی کہ اس یو شاز نادر یو یو ڈی کے پروتی باقی دا برنا د دیوونو پانی مانی دا گن پر لړ دے پټکڑی دی اس دا پکی شرط مشهور جن یہ قبر سب سے مختلف ہے یہ کسی خاص اچھا یہ انگریز کا علی کدا سپیشل جنگ میں مرا تھا کہ نہیں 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 جنگ میں نہیں اس کو بس یہاں کے طالبانوں نے اچھا یہاں پر طالبان بھی ہے پہلے تھے ابھی نہیں ہے ابھی نہیں ہے और ये टूरिस्ट वगैरह था हाँ ये टूरिस्ट था ये इधर इसने घर लिया हुआ था अच्छा यहाँ पर ही रह रहा था यहाँ पे रह रहा था हाँ तो ये अंग्रेज दिल तरागले बेदल तो उसी दिलो
او طالبان وی دلته وی دا قتل کړو نو د بالکل فیملی ممبر سی پری خو دلته وسیدو ترغله نو د دې خبر دی 2002 کې دا 1958 پیدایشت دی 2002 کې بیا دلته دا منشوي دی ها دینوم دی جوردی فدریکو میگرینر سپینش زولوجسٹ ہے ہاں زولوجسٹ مطلب دے اچھا یہ زولوجسٹ ہے یہ جو پہاڑوں مہاڑوں میں گھومتے نا یہ اس کے لیے آیا بتا اچھا اس کا شوکت عزیز ددی الگ نندی دا زمون رو تے سر من خبر اوکڑلا او لگ معلومات میں تو کومہ تہ پوسو کومہ دلتا ددی سی ہسٹری بارے کی تلک دیر معلومات اوڑ تا اس ٹائم شرکوما ما اور دوری مل دلتا چی دا خلق تی بازی مسلمانان دی بازی کلا شان چیز غیر مسلمہ دی اغی وخت سر د سیدی مسلمانان دلتا کنه رس راغلی نو دو ویلی چیر دلتا شروع کی ټول کلا شان په چترال بازار دی ټول زیبانی د کلا شان حکومت بیا بات کی چکم دی دلتا مسلمانان راغلل او اغی دلتا پکی چکم دی خارش ول اس کلا شان دی خورا بر راختلی دی نو دی دلتا حکومت تر کړی دی بیا دی ما ته پوسو کومل چې دلته سوک مطلب ریورس شي مسلمان شي کلاش کینو اغي بیا د کور والا ور سره وایي څنګه سختی کوي نه کوي نو دا په خپل غیر مسلمو دی ماتوی لی یار وای دلته خلک مسلمانیږي چې کوم کلاشان دي او اغي چې کله ریورس شي نو کور خامخا اغي بیا کور کې قربانې غوسی او دغه کې خو سوخ مده بعد به بیا خپل وینې نو به راولي کورته او دومره خاص د سختی ور سره نه کوي چې مثال یا ډېر زیات سختی ور سره کی او زبردستی ور سره کی نو وی دلته مسلمانۍ کې خلک ډېر دا ټول چې دلته علاقې سمرم پرته دي ټول هم د دې خلک ته کې لا شان دي وخت سره خو دې کې نیم په نیمه اوس چې کم دی هغه مسلمان شوی دي دا ولاد کې دې شو ګر شوی هو دا ځای خسته زم چې سمره ډیټیل دلته نه راغسته شم راوایلم خمر ګرو دا چې کم دی دا ځای اوس د دې بالکل میدانې ونی کې ځای دی او دا الک په خپلم کې لا شې دا وی چیرې دا هغه ځای دی چې مثال کله اختری د دې فستیوالې نو ادا په دلته دی مناوي او د دې فستیوال په یو خاص تاریخ باندې د دې چې دی په 22 اگست باندې دا ټول چې دلته میدان درته خاري به د دې ادرس ګوبل وی دلته ضرور نم ته پوسو کوم ویډیو کول شو یا کول شو دا ټول ځای لګیر چا پیره خیمه مره نه کوم ځکه فیملی د دې اوس د دې نه مخ کی روان یو نه کړه کلاش پلارو کې په کلاش کې مخالګو پیژندل ویل کا دا فین وروته دا خاص کلاشین دی ولا لري په جبه مون پیګم نه خو بس وېده و یغه مرغي ولا هي مخ کې ځکه ستاسو دی یته واپس سماګ یہ کیا بولتے ہیں گرے گرے یہ کیا یار یہ چترالی ہے ہمیں بھی سمجھ نہیں آتا اچھا یہاں کی الگ زبان ہے یہ دوسری اچھا ماشاءاللہ سمر خستہ بس جانی لوگ دا ولاگ دیزی پورے ان شاء اللہ بل ولاگ بم پ دیزی کی آگ ولاگ در سر خام خاؤ گورے درازی بھی ان شاء اللہ ذرا دا ولاگ ڈیر لائے کہ کئی اور شیرے کو مرگرو سر شیر کے اور خاص کل پر گروپنوں کی شیر کے السلام علیکم